همدې تر را سره په سټوډیو کې د بحث لپاره د ولسي جرګې پخوانی غړی امان الله پیمان، د پوځي او سیاسي چارو شنونکی ډاکټر حکمت الله حکمت، او د ولسي جرګې غړی عبدالرؤف شپون صاحب. تاسو درې واړه میلمانه ښه راغلاست، په خیر راغلاست. حکمت صاحب، بس له تاسو پیل او ستاسو په بار باندې، باور لري ټرمپ رښتیا وایي چې امریکایي پوځیان له افغانستان څخه باسي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام نو درناوی تاسو ته روان صاحب، پیمان صاحب ته، شنواری صاحب ته، تاسو همکارانو او لیدونکو ته. د ناټو په چوکاټ کې یو اصل موجود دی، هغه دا دی چې هغه هیواد چې د ناټو ډیر مالی او نظامی مصارف ورکوي، دا هغه خبر لومړی او وروستۍ ده. او د ناټو د تشکیل څخه د دومې نړیوالې جګړې را په دې خوا باندې دغه صلاحیت او دغه امکانات د امریکایانو سره. ولی ناټو هیڅکله داسې پریکړه نه کوي چې یو هیواد یې وکوي نور هیواد نور هیوادونه په خبر نسی. په دې معنی ده چې د ټرمپ د خبرې تعقیب به د نورو هیوادونو سره په مشوره باندې کیږي، ولی اصلي خبره امریکایان کوي. ولی کم ځای پورې چې د خپله د ټرمپ خبره ده، د ټرمپ خبره ډیره د نومبر دپاره ده. که ده واقعا غوښتله چې دا کار وکوي، نو دی ولې په دغه وروستۍ 3 ورځو کې کوي چې د ده د ټاکنو دپاره پاته دي؟ ولې ده په دا 15 کاله کې دا کار ونه کولی؟ پرون د انتظار دا و چې پنټاګون باید پریس کانفرنس ورکړي، ووایي چې څه پیښیږي د راوتلو په پروسه کې، هیڅ ونه کول. ځکه نو زه تر ډیره پورې دا د نومبر دپاره د ټرمپ یو شعار بولم. یعنې فکر کوي نه وځي امریکایان له افغانستان؟ امریکایان به په قطعي توګه باندې وځي، ولې په 3 ورځو کې وتلې نه د امریکایانو په ګټه دي، نه موږ افغانان دغه سره ده دي چې موږ د اشغال ختم غواړو. ولې په 3 ورځو کې وتل عجولانه وتل، همهغه د شوروي د اشتباه تکرار ده، په داسې حال کې چې موږ هغه څه ته آماده نه یو چې باید امریکایانو تر وتلو وروسته خپل سرنوشت په خپل لاس واخلو، د ګاونډیانو سره، د سیمې سره او د نړۍ سره مناسبات تنظیم کړو. ډېره زیاته مننه پیمان صاحب. باور لري هم باور دادی چې امریکا نه غواړي افغانستان پرېږدي؟ بیا په دغسې یو مهم اساس واقع چې د سولې پروسه روانه ده، امریکا غواړي طالبانو سره د هوکړلیک یوه برخه د شرط په توګه باندې بالاخره عملي کړي، او که یا د ځینو متحدینو سره مسله مشورې کړي بالاخره افغانستان پرېږدي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام د افغانستان عزیز ملت ته، او حکمت صاحب او جناب شپون صاحب زموږ ډېر ملګري، او تاسو ته ستاسو همکارانو. زه امریکایان خو صرف په افغانستان کې لوبه نه کوي، دا کالونه وشو چې په دې منطقه کې او په دنیا کې لوبه کوي. همدا دی چې دا یوازې موږ بحران سره نه یو مخامخ. تاسو وګورئ چې د ټول همدا ملکونه چې امریکا په هغه کې شتون لري، هغه یو مصیبت سره مخامخ دي. او کوم خبره دې پورې دي چې د امریکایان څه کوي دي په د آخرو کې به طالبانو سره؟ دا لکه چې حکمت صاحب وویل، دا 2 کاله وشو. بیګا ما ستاسو په یو بل برنامه کې دلته ما وویل په دې 2 کاله کې په کار وو چې دوی څه کړي وو که نه. نو 20 ورځې پاتې دي د دوی انتخابات ته. په دې 20 ورځو کې دوی نهایتا یو لویه پرېکړه کوي. یو لویه پرېکړه وشي چې هغه معلومه نه دي چې بیا په دې منطقه کې څه مثلا منځته راځي او کوم حوادث مخې ته راځي، وضعیت په کوم لور ته ځي. نو زما اندازه داده چې امریکایان صرف دې انتخاباتو پورې یو شعار ورکوي، لوبه کوي. وتل نه دي؟ نه نه، ما خو دوست وایي چې موږ د افغانستان په وضعیت باندې پریکړه کوو، چې او ټوله قصه د ناتونه ونیسئ تر هر ملک چې کوم خبرې کوي، دوی د امریکا په محوریت کې دلته په افغانستان کې چلیږي، چې کومه خبره امریکا کوي په هغه کې. حکمت صاحب وویل چې دوی په قطعي ډول باندې وځي افغانستان پرېږدي. حکمت صاحب، خبرې ته زه ډېر احترام لرم، خو دا امریکایان درته ډېر مسایل لري، او زما په اندازه چې ما همیشه ویلي دي، او البته دا حکمت صاحب په خبرو د مخالفت نه دي، خدای ناخواسته، خبره دا ده چې امریکایان یو دورنما لري په دې منطقه کې. یعنې دوه محل لپاره دلته دي، پاره چې دلته دا د منطقه امریکا چې وځي، نو هغه بیا وایي چې نور خلک پکې راځي. نو دا لوبې روان دي، وګورو چې که ووته خو چې وځي چې موږ بېغمه شو چې بیا څه جوړېږي، چې نه وځي. نو په دې حالت چې د افغانستان همدا اوس ستاسو په خبرانو کې 15 کسان ملت او شهیدان وویل، نو موږ روزانه قرباني وایو ورکو، او امریکایان وایي چې موږ یې وځو. لامل امریکا ګڼي؟ خو ټوله دا قصه د امریکا دی، خو په مخه دې ښه سلامت اوسې بیرته تاسو ته راګرځو. شپون صاحب، که چیرې امریکایان په رښتیا باندې افغانستان پرېږدي، خوشحاله یاست؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زه سلامونه تاسو ته ګرانو میلمنو ته، د افغانستان مظلوم ولس ته وړاندې کوم. وعلیکم السلام. زه خو د امریکایانو د حوال سر نه مخالف یم. الله دې سبا وباسي.
هیڅ مشکل نشته افغانان چې دوی خپلو کې سره پریدي مونږ ډیر خجوړی ګو سره هغه جوړتیا چې تروس پورې افغانستان حکومت رسولای دی ارس چیرته ده دا ټول منافقت دام دوی ده د افغانستان قضیه دوه بورد لري یوې داخلي ده چې هغه د دوی لاس وهنی دی سکوټی دی دوی غلامان دی یا د همسایګانو غلامان دی جان نه پریدي چې سوله راشي او یو خارجي بورد لري تاسو ګورئ مونږ هر وخت جنگ غټل دی سیاست موبایل لید دغه مسولیت به د چاوی دغه مسولیت به دغه رهبران وي چې کوم نن په افغانستان باندې حاکم دی چې ولی کومنګ وي چې امریکا خو ټول پړه په منګوا چوله نړیوالو ټول پړه په منګوا چوله په هغه ورځ چې بین الافغانی مذاکرات ته زمينه برابره کیده په کانفرنس کې د شلو نزیاتو کم وزارت تونو د خارجه وزیرانو دا ویلي چې د افغانستان مسله اوس خپل افغانانو ته پاتې ده څومره وخت کېږي دوه کې زه دې پکې مړ شم خو دوی دې د څوک دوه رقمه خبرې یو څوک وایي چې زه په قدرت کې پاتې شم تر اخره پورې او یو څوک وایي چې زه لږ څه ډېر وګټم بار بار دا خبره تکرارو داسې چوکۍ دی ورکه شي چې زمونږ په وینو باندې اوس باور لري چې امریکایان پر رښتین ډول باندې موزیل افغانستان څخه کنه امریکا خو لکه څنګه چې دوستانو ویلي زه دوستانو نظریاتو ته احترام لرم هر سړی خپله دیدګاه لري امریکا که سل نفر هم دلته پاتې شي خو امریکا مکمل افغانستان نه پرېږدي الله دې داسې یو ورځ راولي چې امریکا مکمل د افغانستان نه ووزي باور لري چې ووزي زه دا یقین نه لرم چې امریکا دې ووزي که طالب راځي او که طالبان ویلي دي چې دوی اشغال ختموي د امریکا راتګ یې دلته اشغال بللی دی او تړون کې ورسره منل دي چې امریکایان به ټول افغانستان یعنی په هغه سیستم کې لکه اوس چې دي او مخکې چول هغه سې به نه وي او داسې شوارونه خو موږ ډېر اورېدلي زموږ رهبرانو هم داسې شوارونه ورکول چې یو امریکایا دلته یې موږ نه راځو ولې بیا مجبورېږي کاشکې زموږ رهبران په هغه خپله خبره ټینګ ودرېږي او ووایي چې دغه قصه ده هغسې بیا نه کېږي دوی چې کوم طرف ته خپلې ګټې وي هغه خبرې کوي زه په دې یقیني نه یم چې امریکایان دې سل په سله د افغانستان نه ووزي یو څه خلک به یې وي دا که سل نفره وي پوځي حضور یې بالاخره افغانستان کې پای ته رسېږي او کنه پوځي حضور به انشاءالله چې پای ته ورسېږي ډېره مننه حکمت صاحب راځو تاسو ته بیا د ولسمشر یو پټ لیک به م په یاد وي چې ټرمپ ته یې استولی و چې افغانستان مه پرېږدي او دلته به ستاسو لګښتونه هم راکم سي د هغه لیک نتیجه بالاخره څه سول چې امریکایان وتل غواړي او که یا د طالبان سره د دوهې شرط په توګه باندې دغه یوه برخه عملي کوي چې بالاخره دوی افغانستان څخه وځي د امریکایانو زده د پیمان صاحب خبرې سره د شپون صاحب خبرو سره موافق یم چې د امریکایانو قطعي حضور دلته استخباراتي حضور امریکایان نه غواړي چې ختم یې کړي دا د امریکایانو په ګټه نه ده دا د سیمې په ګټه نه ده او د اوس لپاره زموږ په ګټه نه ده ولې په یونیفورم کې حضور د بګرام څخه د افغان وژنې پروسه امریکایان باید ختم کړي او دې ته مجبوره دي امریکایان ځکه چې امریکایانو په دغې پروسه کې ناکامه شوي دي دا چې بیا د طالب سره په پروتوکول کې دا کار کوي او یا یو بل قرارداد راځي دا بل بحث دی هغه څه چې د اوس لپاره جناب روان صاحب موږ وینو هغه دا ده چې امریکایانو یو هڅه را شروع کړې ده په نیت باندې خالق ذوالجلال ښه پوهېږي مګر په سیمه کې د یو اجماع دپاره هڅه را شروع کړې ده په نړیواله کچه باندې مثبته هڅه د ډاکتر صاحب عبدالله سفرونه که تاسې وګورئ او په سیمه کې سیاسي تغیرات وګورئ سعودي عربستان د حرمین شریفین د میزبان په توګه باندې ستا د صلحې د پروسې څخه ملاتړ وکولی هندوستان چې موږ تشویش ولو د ډاکتر صاحب عبدالله په پروني سفر کې د دې پروسې څخه ملاتړ وکولی ایران قسم ملاتړ کړی دی پاکستان نه تنها دا چې ملاتړ کړی دی بلکې پر خپلو پرونیو سیاستونو باندې اعتراف هم کړی دی چې دوی غلطۍ کړی دي د افغانستان په اړوند او تکرار نه غواړي بنان په دغه یو فضا کې ښه دا ده چې موږ افغانانو ته ځان ته ګوته ونیسو چې موږ څه کوو په دغې پروسه کې تاسو وګورئ دا غمیزه دومره عمیقه ده جناب روان صاحب چې پرون موږ د دې هېواد د یو سیاسي شخصیت د استاد رباني د شهادت لین ولمانځلی ای کاش چې دغه استاد شهید رباني نن په دغه پروسه کې ولی یو مثبت رول به لوبولی وای د جمعې په ورځ باندې تاسو د دې وطن د استقلال د شهید اتل رازق ورځ لمانځي په لویه خیمه کې ولسی لمانځي 15 کس تاسو په راپور کې وویل چې برایش په شهیدانو دا ګنامه غنی خیل می ابل ورس کربلا ولا تاسو خپل ویل کلاسیم چې تاسو ویل چې د امریکا وتل وسنی وخت کې افغانستان باندې باید اغیز لري اما شتون به هم نه غواړي څه ډول شتون ولري امریکا د افغانستان امریکایان زما په باور باندې چې په دې باندې پودې چې د افغانستان سره د دوی اقتصادي اړیکې باید تر ډیر وخت پورې تر دې زیات وي کم څه چې وستي
نظامی ملاتړ یې باید وي. د څارګرو ادارو ملاتړ د امریکا د په ټولو هیوادو کې شته، په روسیه او چین کې هم شته دي. نو موږ هم نشو کولی چې ووایو چې امریکایان دې دلته فعالیت نه کوي. دا چې بیا څنګه دفترونه لري دا بل شکل دی. بنا د امریکایانو لاس قطع کول د جګړې څخه، د افغان وژنې د پروسې څخه، د دوی وتل د یو نوي امنیتي او ستراتیژیک تړون، د یو نوي سیستم سره، دا هغه څه دي چې موږ په پیړیو انتظار لرو د امریکایانو سره. د امریکایانو خلا نه چین تا ته ډکولی شي، نه روس ډکولی شي، نه ایران، نه هند، نه بل هیواد. یعنی یوازې ډیپلوماټیک حضور باید دلته ولري. ډیپلوماټیک حضور، اقتصادي ملاتړ، د نظام ملاتړ، په کورنیو چارو کې دخالت نه کول، او د خپلو شاغلو مامورینو نه رالېږل. ځینې اندېښنې داسې دي چې طالبانو سره یې څلور اډې هم منلې دي چې پوځیان به یې په هغه اډو کې وي راوځي. منه یې؟ زما باور باندې چې هغه څه چې د قطر په پروتوکول کې دي په هغه کې تغییر راتلونکی دي. طالبان یې باید ومني. دا چې بیا دا تغییر څه دی او د کومو، تاسو وګورئ د امریکایانو ډیپلوماتیکو ادارو او د خلیلزاد په ټولو خبرو کې تاسو یو خبر اورئ چې زموږ وتل د اوضاع په انکشاف پورې ارتباط لري. د اوضاع انکشاف کوم وخت چې حکومت هم ټرمپ یاد نه وایي، هغه وایي تر کریسمس وړاندې باید، تر کریسمس پورې باید دغه پوځیان ټول ووځي. ټرمپ خو د خپل شرایطو پورې تړلی ستراتیژیکو ادارو سره ډیر، ترامپ او وزارت خارجه دغه پالیسی تعقیبوي، پنټاګون، سی آی ای، سنا، بل اجنډا تعقیبوي. زموږ هیله دا ده چې د دوی ترمنځ هم یو توافق، یو کوارډینیشن وي چې دا پریکړه مشترکه. ډیر زیات مهم پیمان صاحب، کچیر امریکایان وزي پر وضعیت باندې بیا اغیز سوي، افغان حکومت ویلي دي چې شاید ډیر زیات اغیز ونه لري پر پوځي برخه باندې، اما کمی اغیز به ولري. که اغیز ولري، کوم اغیز به ولري؟ بیا هم تاسو ته دا وایم چې امریکایان کوزی کوونزی، اولا خو د دې اوتل یاریانان و نیسی تر دا میدان هوایی چې کوم تونل او دا مرکز چې دوی لري دا چفاخانه 420 سره، نو مونږ د افغانستان خلک په شپک کال آینده شپک کالو که دام نشو کولی چې هم دلته څه دی دی دننه که څه چل دی. نو میدان بګرام خو تاسو پریده شیدن پریده یا بل پریده د دې لپاره زه وایم چې امریکایان څه وخته پورې چې دلته د ایران مسله یي، دلته د روسیه مسله یي، کوم نن سبا چې هغه جنګي کورونایي او ټکنالوژي چې د چین او امریکا په منځ کې شروع دي، دا قصه به دوام لري. خو امریکایان هغه رول بدلی، کله طالب یو رقم، کله بل، اوس چې اغیزه به سي او زموږ د حکومت یا دولت څه وایي. دولت افغانستان ما خو مخکې ویلي دي چې کته توانمندی لري د جنگ په دګر کې او په میدان کې خپل مقابل سره داسې وجنګیږي چې هغه پوښوي چې ته یو حکومت، یو دولت، یو تا سره یو توان، یو قدرت شته، او دنیا هم په دې پوښوي، امریکایان هم پوښوي چې ته دا توانمندی لري. زه اوس هم تاسو ته وایم چې هغه بله ورځ وایي چې دلته ولې عمارت دلته نه جوړیږي، که عمارت جوړیږي که نه جوړیږي، خو هغه زما وطن بدخشان دي. د دغه ځای نه زه تاسو ته خبره کوم، 80-90% پورې دا خاورې د طالبانو په لاس کې دي. نو هر ورځ موږ قربانی په ټول افغانستان کې ورکو، په کابل کې سال دي، د کابل امنیت نشو. که دوی دا جنګیږي او دا که مسله کوي، د هغې نه علاوه حکومت افغانستان یو عبوري حکومت ته یا یو انتقالي حکومت ته خپل ځان چمتو کړي، او امریکایان په دې لوبه کې نوره موسیقي په دې وطن کې او ادامه ورکوي. زما په خیال او پیمان صاحب، د امریکا شتون باید دلته څه ډول وي چې د افغانستان د خلکو په ګټه؟ تاسو ویلی چې یو دغسې حکومت شتون ولري چې وتوانېږي له خپل هیواد څخه په کلکه باندې دفاع وکړي یا مقابل لور سره وجنګېږي. زه دا وایم چې که د حکومت، اولا خو زه دا وایم چې بله ورځ مې وویل چې که لږ څه دغه وي، انسان کې ضمیر وي که نه، کله کله چې سړی نشي کولی نو بیا په خپله پرېږدي. وزیر دفاع، وزیر داخله، بیچارهګان، دواله بیماران دي. که زه د هغوی په ځای ما خودکشي کړي و، پرې خودو پرېږده چې ما ځان خودکشي کوي کابل امنیت. نو که دا حکومت افغانستان غواړي چې امریکایان مطلب داده چې مونږ بالکل دا قصه ختم کو، دا مثلا من سر راضی چې مونږ یو ملی او یو عمومی د افغانستان خلک چې د هر ملت دی، د هر قوم دی، دوی راغوند کو، او دا محدود ذهنیتونه چې زه لرم، تی لري، بل لري، حکومت لري، دا یو طرف ته کو، دا یو افغانستان دی، یو ملک دی، یو جغرافیا دی، یو نقشه دی، یو قوم بل قوم چیرې په کوم سند دوی غورځولی شي چې او دا قصه دوی شروع کړې ده یا بلې شروع کړې ده. زه وایم چې یو بل د
سر تاج ویگانو او ولته احترام وکو یو نظام به دلته جوړ کو هغه صورت کې کوم امریکایان وزي بیا خبر سنشته خو اوس مونږ په خپل منځ کې دلته دا دولت وای مونږ د دې دولت په کنار کې چلیګو مثلا مونږ دوی ټول چلیګو خو د دوه کسان هغه بی ادب ماف چې هغه خبر سره او کونی معلوم نه دی بی ادب ماف د هغه عزت شته او د خلک د نور خلک تاسو وګورئ چې په دې وطن کې څه دغه دی نو په دې مسله زه وایم چې دلته یو وحدت ته ضرورت دی یو تفکر عمومي او یو ملي فکر ته ضرورت دی چې مونږ د قرآن نه وځو ډېر مننه شپون صاحب د افغانستان مجبوریتونو ته په پام سره اوسنیو بې وسیو ته په پام سره د افغان حکومت د افغان نظام او د افغان خلکو اقتصاد صفر کې ضرب دی امنیتي ستونزې له یوې تر بلې ورځې د زیاتېدو په حال کې دی وضعیت ترنګلی شوی دی د مجبوریتونو ته په پام سره د امریکا شتون په ګټه ګڼي او که یا په زیان باندې زه دا وایم چې د امریکا شتون خو مطلق دلته نظامي شتونې په تاوان دی د افغانانو زما شخصي نظر دی او زه ورسره مخالف یم ځکه زه په تاوان بولم تاسو ګورئ د دوهې خبرې روانې دي صفر دو قطه د چا مربوط ده بیا یې زما ننګراریان جړولي دي بېګانه بل بېګه او هغه داسې کس په کورې عملیات کړي دي چې هغه د چپرهار ولسوالۍ د خیزش قمندان دی داغه بچی نیولای دی او بیا وشتلای دی دا رقم شتونې زه غواړم یو افغان نه غواړي زما د یو افغان غواړي ولسمشر ولسمشر چې غواړي به باغه خپل ځواب هم ورکړي خو ولسمشر دی او کچیر و غواړي هغه چې غړي ک په تاوان وایي زه په تاوان بولم چې ما څوک وژني او دلته ار څوک راځي او زما د اوزه اردو لرم ځامنیت ملي لرم زه خپل ټول قوت لرم اما ماش نه لرم وسایل غوی ورکی ار سیرته دی ماش بهم خدای پیدا کی زمنګ ولسمشر کدا خبره کی خدایم ویلی دا خو یو اقتصاد پو دی کنه کوم یو سالم رهبری ولرو ته یقینو ک چې موږ داسې څل لرو امریکا پښتون کی مهم ممکن نه ده چې سالم رهبری ولرو په نظامی شتون کې نه امده امریکا د امریکا لګ زره صداقت کی او ار سیرته لګ می دغه مسلې ته پرې روان صاحب موږ خص سیاست مداران ولرو امریکا په ډیر ملکونو کې خپلې ګټې لري او ډیر ملکونه ته ګټې کوي امریکا د شودو غواده ډیر خلک ته شودي اخلي خو مونږه په خکرونو کې ځان بند کړی دی ای کاش مونږ داسې سیاست مداران درلوده دلته خو مشران یوازې خپل د دوی لپاره شدي ځنی اخلي او ای کاش مونږ داسې سیاست مداران درلوده چې د امریکا نه شودي اغسته وي او امریکا سره داسې تعامل کړي وګوره مونږ یوازې دا باید افغانان په دې پوه شي چې شپون د نظامی حضور د امریکا نه غواړي مونږ یو کوریو او دنیا یو کله ده مونږ بدون د دنیا نه ژوندګی نشو کولای راکړه ورکړه بکو تاګرا تک بکو مونږ حق لرو چار چا سره تجارت وکړو ولی مونږ داسې نه باید چې دوی مو وښني امریکا سره مونږ ختامل غواړو هم سایګان سره هم خطاب پرون نابل پرون ما په ننګرهار کې پټیره غټه جلسه کې دا خبر وکړه چې هم سایګان باید په دې پوه شي چې زمونږ هیڅ چاته د افغانستان ولس اجازه نه ورکړي چې زمونږ د خاورې نه د دوی په تاوان باندې کار واغزل عام خلک هم دا غواړي شپون صاحب چې امریکا له افغانستان څخه ووځي هغوی پر دې باندې باور لري چې امریکایان باید له افغانستان څخه ووځي تر هغو پورې افغانستان جوړېدای نه شي اما ولسمشر وایي چې امریکایان باید دلته شتون ولري که دوی ولاړ شي افغانستان کې وضعیت د خرابېدو خواته ځي د امریکا پښتون کې وضعیت خرابی راو کپنه شتون کې زه دا وایم ولسمشر ته چې ته خو د بندو دروازو تر شا ناستی او ولس اوس هم ستا ملاتړ کوي ستا تا ته رایه هم درکړه خو تا ولس ته څه وکړل روان صاحب دا پښتنه تاسو یو میز جوړ کړئ دا پښتنه تی چا کړی ده چې تا ولس ته څه وکړل هغه خو ویل چې ما ټول افغانستان جوړ کړی دی یو ګوره یو خبرې دی یو عمل دی زه دا وایم چې ولسمشر ته باید داسې سپینې خبرې ورسیږي خو ولسمشر هلته د یو څو کړیو د لاسه معاصره دی ولسمشر باید په دې پوهېږي چې امریکایان په افغانستان کې څه کوي دا اوس او زه په طالبانو باندې هم غږ کوم چې طالبان فکر کوي ولسمشر په امریکایانو نه دی خبر چې څه کوي نو که دا خبر وي زه خو ولسمشر سره نه دومره پیژنم او نه ما څوک ورپرېږدي ځکه هغه وخت یې ډېر ښه منلو چې رایې ته یې ضرورت و او اوس مو څوک نه ورپرېږدي زه ولسمشر ته دا وایم چې لږ میډیا تعقیب کړه چې ولس څه غواړي ولس وایي سرک نه غواړم ولس وایي برق نه غواړم خدمات نه غواړم خو ما نه ور وژنم د افغانستان ډېر فقیر ولس دی
امدغه ولس مشر نه دا پختنه او گشتاد وزلی ډاکټر صاحب عبد الله تاک ورک دی ولس تا تک مخ ته څوک راوتل د دې وجل واک وسله چا سره دی امریکا سره او کی افغان حکومت امریکا سره که امریکا نن راځي چې سپینی خبري وکوه او روان شي اټس بیډ د مرګ نه ونډار شو دا مرګ دغه الله چې ساره کړي قسم دی چې دا د الله په لاس کې ده بیرته داخله کې نشي کله چې امریکا ډاکټر غنی ته سترګې سپینی کی ای په پینځه دقو کې کدا مسله د سیاسي اتیا یو سلاتیا درجه راتاو نشوه زجرم درکوم دلته امریکا موږ سره دوګونی سیاست کوي دلته سیاسي خلک یو رقم نظر لري او نظامی خلک بل رقم نظر لري زه اوس وایم چې رئیس جمهور چې دغه سفرونه او ډاکټر صاحب عبد الله چې دغه سفرونه شروع کړي آی کاش دغه مخکې شروع کړي وي نړیوالو ته دی چیغې وکړي چې په څه دا مشکل روان دی دا د دوی خبرې په څه بومبس باندې دي ولی نه هليګي دا بومبس ولی پیدا شوی دی دا ولی نه هليګي بل فکر کوي اوس شپون صاحب چې امریکا غواړي په سیمه کې مخکې یو مسبه یادونه وکړي چې سیمه ایز اجماع نړیوال اجماع باندې او کور دننه اختلافات او پرال باندې امریکا یو صبر لاسې سوی د غواړي چې افغانستان او سیمه کې تحول لامنسسی دغه تحول یم دوه مخې لپاره دی جګړې لپاره دی او کیا دی ورشتنې سول لپاره زه خو مخکې ما دا ډېری خبرې کړې دي چې مونږ باید نن مثبت طرف تجربه وکړو ترس بم لرو زه دا وایم چې امریکا امید دی چې نور ستړي شوی د افغان وژنو نه امید دی چې د دوی په زړونو کې به الله څه اچولی وي او د دوی خپل مشکلات هم دوی ډیر لري د دې لپاره به دوی وایي چې زه دوستانو سره دا دغه کوم چې امریکا کې د انتخاباتو لپاره خپل د اعلی پته حکومت جوړ کی زه وایم دومره به معنا نه لري امریکا د سوپر طاقت دا وکی په نړیوالو په ټول نړۍ کې او زه دا وایم چې دا به یو ننګ وي ورته چې د افغانستان مسله حل نکي او یو جنجال پکې را جوړ کی اتمی به هليګي خو کوم یو څناڅه مونږ هم خښو یو څناڅه زمون سیاست مداران هم خښي ځکه مونږ باید د ګټو سره تیر شو هر کله چې مونږ د امریکا پیسې راکې مونږ ته امریکا مونږ ته امر کوي هر څوک هغه وایي کنان مې ته فرمان مې ته زه وایم چې زمون سیاست مداران په دې پوه شي چې امتي نان واخلي او هم خپل سیاست پیو چلی چې ما نور مو وژنه څکه ستاسو اماراتو کې ته پروتي امارات یې ګټه اخلي کنه هغه تاسو یو خيار سیاست مداران لري هغه تاسو متحد سیاست مداران لري دی خاورې ته پاره ولې مون اټس کله متحد سیاست مدار او یو متحد رهبر یو پاک رهبر پیدا نک او ان شاء الله امید دي ته شته چې پاست تلويخ کلوبه خدای مونږ ته یو رهبر راکی او ان شاء الله چې سوله برازي ز افغانانو ته اطمینان ورکوم چې سوله برازي په دې قصو کې مو سيږي څو شپوندي وکیل نه تاسو یقین وکړئ روان صاحب چې د شینوارو حادثه د لغمان حادثه د بیگان ابل بیگا حادثه یعنی ټول افغانان په هر ولایت کې دا جنگ روان دی بل کزه بیا ووایم تکراری د دې خلکو بچیان پکې نمرې ډیر مننه رئیس جمهور ته دولاري په کار دی روان صاحب چې دا د افغانستان مسله حل کول غواړي یو لارې چې مونږ خپل د نن نه باید اصلاحات راولو قوي اصلاحات راولو هغه خلک د وظیفونه لري کو چې دا غ بچان په خارج کې وسی او دویمه خبره دا د روان صاحب چې طالبانو تداس یو څه مونږ خيو چې طالب نور باید د هغه خبرو نه سره تیر شي چې باندې جوړی نور ختم شي ډیر زیات مننه حکمت صاحب حال لارم دا کېدل چې د شپون صاحب خبره دغه کسانو بچان چې خارج کې اوسېږي هغه باید له دندو ګوښه شي خپل ولسمشر کورنۍ هم خارج کړه او د دې ترڅنګ د امریکا سره ناټو څومره امژغه ده ناټو ویلې دي چې خبرګون کې د شام خبرته ویلې دي چې ګډ راغلی او ګډ بزو فکر کوي ناټو سره امژغه ده د باخه کې چې امریکا وزي او غیبه مر سره وزي او کوي هغه پات کې د ورستي برخې جواب زه یان ستنترز بر پیژنم شناکتور سره لرم لیدلې مې دي چې د ناروی صدر اعظم دا دونی نرم سړی دی چې ورته وایي بوتونه مې باسه د څلوش په نه باسي د نا خبره د امریکا ده ولی مشوره په ناتو کې اصل دی ځکه په بروسل کې دوی مرکز لري روزانه غونډه لري هفتهواره لري حتمان به سره کښینی چې څنګه وځو هیڅ کله داسې نسی کېدلی چې د ترکیه او فرانسوي سرباز دی موجود دی جرمني دی موجود دی وروستی امریکایي دی وځي یا اول به هغوی وځي وروستی به امریکایي وځي دا داسې پریکړه هم ده ځکه نو دغه ته مشوره وایي
دغه وز چې مور تاسو باس کو په کور دننه کې په زرګونو حتی په لسګونو زره زما د امنیتي او دفاعي قواو پوستې محاصره دي، مهمات نه لري، ډوډۍ حتی اوبه نه لري. روان سم زه د یو پوځي په صفت باندې درته وایم چې د دغې حکومت د دغې سرعلا قمندان وجدان چیرې دی چې د دغې حالت ته تغیر دپاره یو څه وکوي؟ او تاسو په لسګونو کلونه که دا جګړه وکوئ دغه حالت ته تغیر نه شي ورکول. لوی لارې د افغانستان، تاسو که د جوزجان څخه حرکت راکوئ، د شبرغان څخه حرکت راکوئ، د مولانا ښار ته بلخ ته راځئ، وځئ تاسو طالبان تلاشي کوئ، محصول در څخه اخلي. د کندهار پر لویه لاره باندې تر هراته پورې چې لومړنۍ لویه لاره ده، په لسګونو ځایه د طالبانو نفر ولاړ دي، ستاسو څخه پوښتنه کوي امنیتي یا هم محصول کوي. په ښارونو کې بیګای په هرات کې یو 15 کلن هلک پر موبایل باندې شهید کړلی وای وژلی. په دغه کابل کې بیګا یو 40 کلن هلک ووژل سلو د شپې پر 9 بجې باندې. کابل خوره شپه ده، دغسې پیښ شاهد وي. په دغسې امنیتي حالت کې دغې حکومت ته شرم پکار دی، دغې امنیتي مسؤلینو ته. یا لکه د پیمان صاحب چې وویل چې خودکشي دې نه کوي، خدای دې ژوندي لري، استعفا خو دې وکوي، صادقانه خو دې وایي چې موږ د دغې وړتیا نه لرو چې دا کار وکوو، یو بل څوک دې راشي. ورته شي دغه د ولس استازی دی، د پرون د استازی دی، مشوره دې ځینې وغواړي چې څوک دغه ماموریت پر مخ بیولی شي. بنان د حکومت دپاره یوه لاره ده، یا به تغیر ته غاړه ږدي او که نه ږدي، په ډېر نږدې راتلونکي به د امریکایانو فشار د قطر پر دواړو شاغلو لورو باندې تاسو ووینئ، کاغذ به ورته کښېږدي او په دواړو لورو به امضا کړي، هم په طالب باندې هم په حکومت باندې. او فکر کوئ د امریکا دغه 19 کلن ماموریت افغانستان کې پای ته رسېدونکی دی؟ جګړهییز جګړهییز ماموریت امریکایان په دوه لحاظه سر ته رسوي. یو دا چې د امریکا اقتصاد او کورنۍ ستونزو ته په کتو سره، بل په نړیواله کچه باندې امریکا هغه ملاتړ نه لري په دغې ماموریت کې کوم چې په 2001 کې د اکتوبر درلودلی. بنا دغې وضعیت ته په کتو سره د امریکا په ګټه دا ده چې په یونیفورم کې د افغانانو پر ضد باندې جګړه ختمه کړي، ولې خپل استخباراتي حضور، ستراتیژیک حضور نور هم عمیق کړي، ځکه د پاکستان سره مناسبات ښه کړي دي، ځکه روان دی د سیمې اجماع بولي چې د ده د حضور په وړاندې باندې بیا بل تهدید نه موجود، بیا بل چاته ایسای توپک ورنه کې لاهور ورته ونه وایي چې جهاد دی ورځ امریکایي وژنه. د دغسې یو فضا د رامنځته کولو دپاره امریکایان دغه اوسنی ماموریت د خلیلزاد د همدغې دپاره دی. او زموږ هیله هم دا ده، مخکې شپون صاحب ډېره ښه خبره وکوله چې زموږ هیله دا ده چې د امریکایانو سره په دوستي کې موږ ګټه ترلاسه کړو. تر اوسه پورې خو موږ ګټه نه ده ترلاسه کړې. بالکل تاوان مې لیدلی دی، د سر زیان مې لیدلی دی. دغسې ظرفیت موجود دی چې د امریکا له شتون څخه ګټه ترلاسه شي افغانستان ته؟ په دغه اوسني مشرتابه باندې چې ما غوندې په غرب کې اوسېږي، په دې باندې نه، باید افغانستان د کلو خلک، د بانډو خلک، دیني علما، مجاهدین، روشن فکران دا راسي د حکومت په راس کې سي سره چې هم یې کور دلته دی، هم یې اور دلته دی، هم یې هدیره دلته دی، هم ویاله دلته دی سره. زه خو لکه ډاکتر صاحب اشرف غني راغلی یم، سبا بیر ځم یو مرفه هیواد، هلته مې اولاد ژوند کوي. په کار دا ده که زما دپاره ماموریت یې دا ولس یې راته راکوي چې معلمي ده، زه قبلوم په غیر له دې څخه د خبرې حق لرم، نور حق باید دغه ولس ته ورته ورکول شي چې روزمره بچان وژل کېږي، کورونه یې سوځل کېږي، بمبار باندې کېږي. پرون غنیخیل وو، ابل ورځ نوزاد ولو، ابل ورځ بدخشان ولو. دغه حالت که تغیر نه کوي نو د دغه حکومت څخه زموږ توقع بله څه باید وي؟ چې دوی پیسې غلا کړي، فساد وکوي، ولېږي و خارج ته د خپلو اولادو دپاره، که د خدای د حساب څخه نه وېرېږي. د ملت حساب خو همدغه دی چې دغه خلک ورته وایي چې تاسې ناروا کوي، پر سمه باندې روان نه یاست، او تغیر حتمي دی، تغیر حتمي دی. ډېر زیات مننه پیمان صاحب. د امریکا په دغسې شعارونو باندې چې یا به وځي له افغانستان څخه یا به ونه ځي، د افغانستان راتلونکی څه ډول ارزوئ؟ د امریکا په شتون کې یا په نه شتون کې، که چیرې امریکا په افغانستان کې بیا هم پوځي حضور ولري، شتون به څه ډول وي؟ دلته به اغېز څه ډول وي؟ او د افغانستان راتلونکی به څه ډول وي؟ او که چیرې نه شتون وي، له افغانستان څخه وځي، د افغانستان برخلیک به څه ډول وي؟ دا خو په دې باندې تفسیره هغه دولتیان، حکومتیان او دا مشران را وغواړی چې دلته ځواب ورکړي چې بیا به څه قیصه یي. مونږ خو ټول عمر له خبره کړي دي، دا دوستان وایي، مونږ یې وایو، ملګري وایو. کوم خلک چې دلته راځي او خبرې کوي، مطلب دا دی چې مونږ وایو چې خپل ځان جوړ کړي، دا خو دښمني نه شو کنه. چې ته یو سړی ته وایي چې خو وکړه، هغه دا مني چې ته ما سره دښمني کوي. بالکل. او بل سړی دلته راځي، بیا ما فقط چې ستاسو ډېر دغه کوي او دا افغانستان غر کوي، دوی سوچ کوي او فکر کوي چې دا سړی زما طرفدار دی. خو طرفدار به طرف پرېږده، اوله دا خلک راغون که چې اگر چې بد وایي هغه مشکلات احساسوي، هغه چې تا ته بدې خبرې کوي، زیشت وایي، نو هغه تا ته صحیح لار به خواهي. خو اوله خو مشکل دادی، دوامه مسئله دادی چې دا د امریکایانو وتل یا غیر وتل،
هر ملت دا خو هغې نه علاوه خدای شته کیدای شي یو لار جوړ کړي، یو مثبت مسله به یې منځته راوړي. زه تا طالبانو ته هم دا وایم چې طالبان همدا دولت که دا خو که بد و، د اوله خدا و چې دوی ویل چې دا یو سره کرخې دی، هغه سره کرخې مات شو، بل مات شو، بل مات شو، نو دا 15,000 بندیان را خوشی شو. درست دی طالبان نه دا سوال وشي شي، اولا همدا قطریان دی نه سوال وکړي، دا تیم ور هغوی نه دا تپوس وکړي چې ته دا دولت منی، هغوی به وایي چې نه. هغوی نه تپوس وکړي چې دا دولت مسلمان دی، د مسلمان حکومت دولت په هیڅ منی، هغه وایي چې نه. خو چې ته نه منی، امریکایان مسلمان دی، دې وخت پورې څه دپاره ته دا جنګېدل هغوی سره د کافر او جهاد؟ دا مسله اوس ختمه شو، هغه کافر سره کښېني، هغه کافر دلته په امن ژوند کوي. خو په دې جلال آباد کې راځي یا مثلا په لغمان کې راځي، هغه ماشومانو څه ګناه لري چې هغوی په خون کې کښېني او دا کورنۍ په خون کې ورته په لمبا کې مجبوروي؟ نو زه دا وایم چې هغوی نه تپوس وکړه. اصل قصه دا ده چې دا مسله د احترام په ملګرو په خبرو باندې زموږ ټول مسله چې کوم دي، دا د امریکایانو په لاس کې دي. او دلیل یې هم دا دی چې دولت افغانستان دا وایي چې د امریکایان شتون دلته ضروري دي. ضروري په دې دي چې که دا وځي، خو نو د حکومت مخکې ما ویلي وو چې یو ورځ په دې وزیر دفاع او په دې وزیر داخله یو ورځ کې نه پاتې کېږي، بیا هغوی راځي. خو که هغه راولي که بل راولي امریکایان، دا خلک جوان لري، دا امنیت غواړي. اوس پیبان صاحب څوک په ګټه ګڼي د افغانستان؟ شپون صاحب ویلی چې تغییر راتلونکی دی. طالبان امریکایانو سره دغسې یو تړون کړی دی چې پر بنیاد به افغانستان کې امریکا خپل پوځي حضور ختموي، اما د افغانستان ولسمشر، اوسنی ولسمشر یې راکشوي چې په افغانستان کې بیرته پاتې سي. څوک د افغانستان په ګټه کړی او د چا سره په موافقه کې د امریکا د حکومت ته ډېر ارزښت ورکوي او که یې امریکا ته خپل وتلو په تړاو؟ نن سبا خو امریکایان هغه طالبانو سره ډېر سخت د وتلو په تړاو باندې نه، د وتلو هم نه دي، د هر څه په مسله باندې. نو هغوی سره دا وګورئ، د امریکایانو راتګ په افغانستان کې یو مسله وه، د تروریزم. بلکل هغه وخت طالب هم تروریزم وو، هغه وخت القاعده هم تروریزم وو، هغه وخت چې هر څوک وو دلته تروریزم وو. نو هغه تروریزم نن څنګه به اصلاح امن رزم شو چې هغه سره ته کښېني او دلته د سلګونو زرګونو د افغانستان خلک دلته داسې دي چې هغوی د هر څه اهمیت لري، هغوی سره ته خبرې هم نه کوي. زه تاسو ته دا وایم چې دا قصه چلیږي. پاکستان دلته که مخې یو طرف ته ګرځوي، هندوستان مخې بل طرف ته ګرځوي، روس بل طرف ته ګرځوي، چین بل طرف ته خپل مخ ګرځوي، نو دا قصه به ادامه به ولري او قربانی به مونږ دا د افغانستان خلک وي او مونږ دا قربانیان یو. نو زه امید لرم، زه د خدای نه غواړم او ما ورته تاسو ته ویلي دي چې که خلیلزاد صاحب دا کاری وکړو، کاش چې هغه د افغان وی د افغانستان وی، هغه خلیلزاد که هغه دا کار وکړو، کنه اولین کس معذرت زه هم غواړم او هار به ورته زه به یې وچوم. نو دا مسله به ادامه کوي دلته افغانستان کې، دلته ډېر مسایل دي. خو خبره د څه دي؟ دوی وایي چې مونږ دغه نه لرو. درې څلور کاله وشو چې معدن د طلا په بدخشان کې دي، د ورځې درې دوه سیره طلا داعشیان او القاعده او طالبان اخلي. زه دوی ته وایم چې راځئ چې همدا منطقه، زه به دوی سره روان یم چې راځئ چې همدا منطقه ووهو چې دا طلا خو یو بخت مشکل ستا خو جوړي. زه دا خبرم دی چون پښتو پروګرام دی، ما په اول ځل چې وکیل شم ما کرزی صاحب ته وویل چې دوه درې کار وکړه افغانستان کې، ویل څه؟ ما وویل درې زره هلکان او جنکو تخصص دپاره یې ولیږه چې په دنیا کې او په یو زمانت بیرته بیا به راوړه، د په صحت په انجینري په دې سوزو. ما وویل دوه درې معدنونه استخراج کړه، دوه درې بندې برق دلته به افغانستان کې جوړ کړه، دا خدمه وو. ما وویل زه د یو وکیل په حیثیت په خپل قریه کې بغیر د معارف نه تانه د یو تابلیت هم نه غواړم چې کوم مړه دي هغه به یې مل شي، کوم چې ژوندی دي لس کاله بعد بیا مونږ امریکایانو ته وایو چې وځئ، تاسو یو کابل خارم جوړ نه کړو، نو په دې کابل خار تاسو روزانه وځئ، دا چې جوړ نه شو نو دا نور مسایل څنګه جوړیږي؟ دا قصه به همداسې روانه وي. خدای خیر. ډېره مننه شپون صاحب. د څه شي تمه لرئ؟ تاسو ویلی چې تغییر راتلونکی دی د افغانستان پر اوسني وضعیت باندې، څه راتلونکی دی که چیرې په دغسې وضعیت کې وګورو؟ هیواد کې له یوې تر بلې ورځې پورې وضعیت د خرابېدو په حال کې دی، هم سیاسي، هم اقتصادي او هم امنیتي. بالاخره باور پر چا باندې لري چې افغانستان وضعیت ته تغییر ورکړي؟ مننه. زه دا وایم چې زه په الله جل جلاله باور لرم چې الله جل جلاله به نور زموږ هغه
د یتیمانو غږ اوریدلی او د دوی نه خو تمه نشته، د دواړو طرفونه تمه نشته. او بیا زه یو امیدواری زما دا ده چې نړیوال په دې پوه شوي دي، او خاصتا امریکا، چې په افغانستان کې نور موږ د کامیابۍ لاره نه ګورو او کامیابه کیږونه. زه د دواړو طرفو ته یو میسج لرم. اول خپل ډاکټر صاحب غنی ته یو میسج لرم چې بار بار مې ورته ویلي چې دا الله خاطر وکړي دغه زما میسج ورته ورسوي، او یاد یو سروي وکړي. تاسو وګورئ د دې سولې خلاف که سروي وکړو لس زره کسان دي، خو د 15 میلیونو نفوسو یا زیاتو کم د دې په سرنوشت الله زره کسان لوبې کوي. آیا دا جفا ده که نه ده؟ ډاکټر صاحب غنی ته زه دوه میسج لرم. یوه دا لرم چې دغه د قطر خبرو ته یو واضح پیام تللی وي، یو واضح پیام موږ تانه غوښته چې ته باید طالبانو ته دا پیامونه ورکړي چې طالبه څه غواړي. زه مجبور یم که نه؟ ما هغه ورځ یو مشر ته وویلي، موږ خپل کمیسون ته راغوښتی وو، رانغی، بیا موږ ټول کمیسون هلته لاړو. ما ورته وویلې چې مشره نوم یې نه اخلم. ما ورته وویلې مالې مشره، موږ د خپل ولس دپاره د هر چا دروازې ته ودرېږو، ځکه متضرر زه یم. رئیس صاحب جمهور به هلته ورغلی وی، د هغه هوټل مخې ته به ورغلی وی چې طالب راووزه څه غواړي، که په ما جنجالي نړیوال دې زه همدا اوسه نه ورته وایم چې ته قرباني ورکه، خو موقته اداره نه، دغه خپل اصول لري. نړیوال دې تضمین وکړي طالب دې نن ورباندې کړي. ډاکټر صاحب غنی دی وایي چې زه تیر یم، یو سرپرستی راشي، خو موقته اداره نه ممکنه ده ولسمشر تیر. زه دا وایم چې ولسمشر د ولس چې ورباندې وشي، طالب ورباندې اعلان کړي، ولسمشر ته به ولس وښي چې د طالب که دا شرط وي چې زه بیا خبر. دویمه خبره دې دا ورته وکړي چې طالبه سر ته سري انتخابات کوم، یو کال وروسته ورباندې کړه. دا خو د ولس غوښتنې دي، فکر کوي هغوی یې مني. هر چېرته دی، زه وایم چې ډاکټر صاحب غني دوه کاله یا درې کاله به نور ستا دا وخت پوره وي، او دغه خلک همدا غواړي. تاسو ومنئ چې دغه خبرې ته به ولسمشر بیا درې کاله وروسته راځي. زه وایم ولسمشره، ته د ارګ نه راووزه، بیرون ولس ته راووزه چې ولس تا ته څه وایي. زه ولسمشر نه ملامتوم، زه یې دا د څنګ ګر چاپیره د حلقه ملامتوم چې دوی د سولې ژبه نه کاروي، دوی د سولې دپاره خبرې نه کوي. که دوی چیرته د سولې ژبه کارولی، دوی چیرته د سولې مشوره رئیس جمهور ته ورکولی، فرد دی هغه کولی شي چې ذهن یې تغیر شي. دویم مسیج بخنه غواړم چې ولسمشر، تاسو دغه زما خبره نشر کوي، یو سروې پې وکوي چې ولسمشر طالبانو ته یو دم افغانستان ته یو اعلان وکړي، دغه یو فرمان ورکړي چې د قرآن یو آیت چې بار بار زه تکراروم. روان صاحب دا تلو ډیره مشهوره شبکه ده په افغانستان کې، او ډیر مینوال لري. تاسو وګورئ دغه یو سروې وکړي چې یو آیت د قرآن دوی تطبیق، یو فرمان دی ورکړي چې د غل نه لاس غوڅوم، لکه دوی چې ویلي چې روزانه تا ویل په کابل کې څال دی، د قاتل نه سر غوڅوم، ځاني رجم کوم. که طالب په دوحه کې د دې فرمان سره بیا تا ته ونه ویلي چې څه چې غواړي زه یې درسره منم، خو راځه چې جوړ شو، موږ هم باید لږ څه ځان جوړ کړو که نه، نور دا وینه خو بنده شي که نه. او که نه، ولسمشر به درې کاله نور پاتې، دا جنګ به دوام کوي، آخر خو به هم سوله راځي. طالب ته هم زه دا وایم چې طالبه، که دا ولسمشر د خپل د قدرت د پاتې کېدو دپاره وایي، ته اوس انعطاف پذیر اوسه. تا ته زه دا د حدیبیې هغه صلحه، رسول الله صلی الله علیه وسلم څومره په مشکلاتو کې وو، صحابه ورنه دغه وو خفول، خو بیا پیروزی د چا وه، کامیابي د چا وه، بیرته د مسلمانانو وه. طالبه په تا م غږ کومه چې نور مې مه ژړوه، نور مې مه ځوروه، د الله خاطر وکړه. قسم دی چې زه بار بار دا خبره کوم چې طالبه، ته نه نور باندې اعلان کړې، نه نور باندې اعلان کړې. ستا وکیل زه یم په پارلمان کې، تا دپاره به زه چغې وام، او ولسونو کې به ګرځم چې طالب اوربند اعلان کړه، که نه اوس د دواړو طرفونه ولس خفه دی. طالبه ته مې وژنې، او حکومت ته مې وژنې، او حکومت ته زه دغه خپل اخري میسج دی، حکومت که سپر دو، سپر یک، سپر پنج، او دا سپر شش دې ختم نه کړ، قسم په خدای دی حکومت چې تا پسې به طالب به لرې پاتې، همدلته به بیا ته سرنګونه یې، او ولس باندې زه غږ کوم چې باد د دېنه چې په ننګرهار کې په هر ولایت کې دې سپرونو عملیات وکړي. زه خپله اردو لرم، خپل امنیتي ملي لرم، منمه یې که هغه مې بې ګناه وژني، خو افغان مې وژني که نه. زه رئیس جمهور باندې غږ کوم که بیا د دې سفرونو عملیات وکړل، وس به مې نور نه رسېږي. د ولسونو د وکیل چې څه وس رسېږي، قسم په خدای څنګه درسره ودرېږم، او د دې حکومت په ضد بیا یو اعلان کوو. دا څال دی روان صاحب، حکومت مې وژني، طالب مې وژني، چیرته لاړ شم؟ ما مخکې هم دا مې ویلي چې موږ یې په ویلو نه شرمېږو،
او دغه د حکومت زمامداران په اوریدو نه شرمېږي. نور څه پکار؟ مونږ دې ته چا ته دا وطن پرېږدو؟ او زه د رهبرانو نه ډېر خفه یم. ای د جهادي رهبرانو، پلار مې تاسو سره قرباني ورکړه، ولې د دې صفرونو په مقابل غږ نه جګوئ؟ ولې د دغه صلحې په مقابل ولسونه راجیګ کوي؟ د شخصي ګټو دپاره په یو نوم په بل نوم خلک راجیګوئ، جیګ سره ولایت ته سفرونه وکوئ، او د ولس غږ نړیوالو ته ورسوئ چې موږ سوله غواړو. ډېره زیاته مننه. حکومت صاحب، اوس امریکا د څه په لټه کې د افغانستان کې؟ فکر کوئ که چیرې له امریکا له افغانستان څخه ووځي، افغانستان کې یو پایداره سوله راتلونکی ده؟ زما خپل تحلیل دا دی جناب روان صاحب، چې امریکایان غواړي په افغانستان کې یو بل نوی سیاسي متحد چې په ترکیب کې د افغان ټولنې ډیر قوي ادرسونه، سیاسیون، شخصیتونه دا پکې موجود وي ولري. بله، تمه کېږي له همدغو شخصیتونو څخه مخکې شپون صاحب پر همدوی باندې نیوکه وکړه. د اوس دپاره خو همدغه د شپون صاحب خبره ده چې دغه شخصیتونو څخه موږ متضرر یو. که موږ په دغه د جمهوریت په اجماع کې داسې څوک درلودلی چې دغه د ولس خبرو ته یې غوږ نیولی، حکومت به نن دا ستونزې نه درلودلی. که موږ په طالب کې دغه احساس درلودلی چې طالبه، ته په زرګونو پلچکونه ولې الوزوې؟ ته چې سبا نظام غواړې، دا پلچک خو ستا ملکیت دی. ته چې سړک په ترکتور باندې د منځه څخه وړې، قیر سړک نه غواړې، ته خو د تمدن سره دښمني کوې. دا خو ستا په تاریخ کې نوشته کېږي. ته چې یو سړی راغواړې بې له درګونو محکمو څخه، دروې یې سنګسار کوې یا یې مخ ورتوروې، دا خو شرع ناروا ده. صحیح دی چې ستا په ساحه کې امنیت دی، مګر دا هغه حقوقي شرعي نورمونه دي چې ته باید ورته متوجه سې. ستا د بدنامۍ دپاره نورې پروژې هم طالبه را روانې دي. ته به د دې ټولنې آینده برخه یې، مګر په دغه سیاست باندې تا ناکامه کوي. تا ناکامۍ ته باید متوجه سې. حکومت ته مې غږ دا دی جناب روان صاحب، چې حکومت ته ته خو یو ځل دغه خلکو وکیل دی، د دغه دا یوه خبره عملي که. عملا یو درېمګړی وباسه چې څونې خلک د کابل په ښار کې چې پلازمېنه ده ستا څخه راضي دي. قسم درته کوم چې نوي سلنه خلک دغه حکومت ته شراکه دي. لس فیصده د حکومت مامورین دي هغه څه نه وایي، ځکه چې ماشه خوري. ته د یو ځوان ژورنالیست په توګه باندې دغه ستاسو رسانۍ، ما یو وخت بلم دا خبره کړې وله چې د ملګرو ملتونو په ریسرچ کې د بشر د حقوقو او د اطفالو د حقوق شپږ واره ستاسو د دغې رسانۍ څخه اسناد اخیستل شوي دي او دې ته رجوع کړې ده. دغې رسانۍ ته دې وظیفه ورته ورکړي چې تاسو په ولایتو کې استازي لري، ژورنالیستان لري، یوه سروې وکړي چې دا خلک د حکومت څخه څه غواړي او د حکومت څخه څونې ناراضه دي. که په بل هېواد کې په ولسواکه ټولنه کې په څلورویشت ساعت کې به حکومت استعفا ورکړي، ولسمشر نوې کابینه راوغواړي، پارلمان به راوغواړي، ورته وایي چې دا حالت باید تغیر شي. مګر دلته خو داسې دي چې هر څه چې تېرېږي، هر څه چې کېږي، د ارګ والا پر ځان باندې په سیمټي زندان دیوال کې زندان جوړ کړی دي. نه د چا دا اوري، نه د دوی خبره موږ اورو، نه دوی زموږ خبره اوري. بنا موږ حکومت هغه حکومت دی چې د پردو په لاس جوړ شوی دی، د پردو سره معاملې دي. ولس چې په هر حالت کې وي، خدای دې وزله وکوي. ډېر مننه پیمان صاحب، څه کول پکار دی حل لار چار لپاره چې بس راټول کړو سر؟ بس ایتو جمع کنیم. به هر حال ما با پشتو صحبت کردم، بسیار خوشحال میام که پشتو صحبت کنم. کمتر با که مو اشتباهات اگر در چیز باشه جبرا کنم. به هر حال در گفتار ما فکر میکنم که چه بکنیم. یکی از نمونه های مثالش حکمت سه بایسی یک نظامی سنش هم جوان تر، اما از خالد کده ای جوان تر است. ما در کوچه های خیرخانه کلان شدیم که از پاکستان آمدیم. خالد سه هم در کوچه های پغمان روز سه چهار بار می آمدم اونجا می دیدیمش. آره، او بحثی یک نظامی برجسته کار میکنه، ولی این کس اصلا بحثی کس نظرش نمیگیره. مثال میتمال بس ما و حکمت سه هم سالام نیست. مثل یزی شما از آرها نفر امروز میبینین که از صفوف اردو و پلیس میکشن با حکم از اینکه تقاعد کردی، ولی برعکس جنرال باجوه از اینکه در بسیار سن سالش کلانتر است، اما او در یک موقعیتی بسیار کلان کار میکنه. امثال یزی از اینکه در بسیار کلانتر است. هر روز نباید با دشمنی. ما با حضوری نسل جوان، با حضوری خواهرها و خانمها، اما امو چند تایی که موردی نظر خودتان است او را باز خوب گرم بگیرین. دیگرها را ببینین این نظام و نظامداری به این میشه که بین تمام مردم افغانستان را تحمل کنیم. بیاین سری منابع افغانستان فکر کنیم، بیاین سری داشته های افغانستان فکر کنیم، به مردم افغانستان رجوع کنیم. حکومت میکنیم امیز و آمریکایی ها فرموده از یا امروز نرفتن یک ده سال بعد میروند. ده سال بعد هم باز ما به این انتظار بشینیم تا زمانی که ملت ها در سرنوشت خودشان تصمیم نگیرن. این یاد شما باشه که هیچ وقت هر روز چیخ میزنی که آمریکایی باشه، من میگم بروه. خب بگی تی یک حکومت جور که من در کنارت خودم عسکر وارد ده بار برات گفتم دکتر سیب غنی برات هموتو گفتم اگه همین خط سرخ تا آخر نهایی شد
ما یک تفنگ میگیره مثل اسکار بوری خطی سرخت شکست خطی زردت شکست پیگ پانه میشه بین به یک دیگر احترام بگذاریم یک حکومت ملی و مردمی رو بسازیم از تمام مردم اقشار افغانستان استفاده کنیم و این مردم در نمی سرزمین تا عوض خودمان تا روز آخرت هم خود میمونه هیچ کامشش کار بجام کشیده و در انداخته نمید دیر منم پای مثلا به شما سب مروبانی حال لرچاری سگرنی از دعویم چی دو خبری لرم د دې لپاره چې حکومت باندې غږ دا کوم چې ولس ته مراجعه وکړه ډېر لنډ ول او ولس پروژې نه غواړي دغه نن فرمان ورکړه چې زه د انکشافي پروژې مطلق بندې شي دومره به په بانکونو کې تا سره پیسې وي دغه پیسې دې راواخلي په زموږ د سرباز معاش ته پی پوره کړي او امریکا ته ووایه چې ته ووځه موږ سره بیا خپلو کې افغانان پوهیږو ډېرې بدیلې لارې نورې شته چې نړیوالو ته ووایو یو څه قرضه ترې واخلو د خپل یو کال دوه دپاره د خپل اردو معاشات ورکو یوه مسله دا ده دویمه مسله دا ده چې رئیس صاحب جمهور د ولس هغه اصلي استازي پیدا کړي او هغه په ولایتونو کې د علماو د هغه کونډو د هغه غږ واوري او ولس ولاړ شي او طالبانو ته مخامخ خبرې وکړي طالبان که منځګړی ونه اوسي مدعی او مدعی علیه سره نه جوړېږي ډېر مننه له تاسو درې واړو مېلمنو مننه کوم چې باس کوم طالبان هم بخوایم کې در مورد دین هم جو باس کنیم کې دین چی مګه ډېر زیات مننه